سړیا بازار ته ځم لکه سودا راوړم بازار ته ځې جانو او خیال کوا څوک دې ګورې ډی ته نه کی درځم او زر راځم کم خو ځې نه ته څوک چې ځم نه تاسو کې هاون بلادی شي دا د اوسنۍ زمانې خزي دی دا وګوره خاونې لاسو چلی.